د mbbs او د BSN لپاره خصوصي طور پر anesthetics څه شی دی دا شارټ غونډه کې لیکچر اپلوډ کوو پارټ کې تاسو بور کېږئ نه بیا اول anesthetics او پیژنئ چې anesthetics دی څه شی دا ورډ anesthetics ای مطلب کوي without او aesthesia مطلب کوي sensation without sensation هغه ډرګس چې هغه مونږ یو پیشنټ ته ورکو او هغه ته سنسیشن بیا نه محسوسیږي د پین ولا سنسیشن مطلب بیا نه محسوسیږي نو مونږ ورته وایو چې دا انستیټکس ډرګز دي اوس دا مونږ څه پرپز دی پر استعمالو څه یوزز دي راځئ چې دا یوزز وګورو دا ډرګز مونږ د دې پر استعمالو چې په یو کس کې مونږ انډیوس کو insensitivity د پین مطلب دا دی چې د پین نه محسوسیږي بل خبره دا ده چې دا مونږ انکانشس کو انکانشس مطلب بېهوش کو دا د پته نه ولګي او مونږ خپل پروسیجر آرام سره وکړو بېهوش کو دا مونږ یو دوه پرپز دی پر استعمالو بل د ګوره یا میډیکل مونږ پروسیجر کوو یا سرجیکل پروسیجر کو مونږ دا ورته استعمالو اپریشنونو کې استعمالو صحیح ده میډیکل پروسیجر کولونوسکوپی کو مثال کے طور پر کولونوسکوپی دا میډیکل پروسیجر دی صحیح شو داسې نور میډیکل پروسیجر شته سرجیکل پروسیجر مثال کے طور پر کټ لګو صحیح شو نو مونږ به اوس چې کوم دی د انستیټکس چوز کوو څنګه د چوز به چې کوم دی مونږ ډېر احتیاط سره کوو اول خو چې دا سیف وي د دې سیډیشن سیف وي او بل افیشینټ وي نو مونږ به دا ګورو د پروسیجر ته به ګورو چې د پروسیجر ډیوریشن څومره دی بله خبره پکې دا ده چې ډیوریشن څومره دی څومره ټایم کې به پروسیجر کېږي او بل به ګورو د پیشنټ کریکټرسټکس دا دې څه مطلب شو دا پیشنټ کریکټرسټکس مطلب دا دی چې دا پیشنټ آرګن فنکشن صحیح کوي او کنه کوي میډیکل کنډیشن څنګه دی دې ته به هم ګورو بل به موږ دې ته ګورو چې دې ته کم کرنټ میډیکیشنز خوري کم خوري هغه موږ وګورو بل به د پاست هسټري موږ وګورو چې د پاست هسټري کې دا سموکر خو نه دی چرسي مرسي خو نه دی اډکټیو خو نه دی دې څیزونو ته به موږ ګورو نو دې نه بعد کې به موږ سلیکټ کوو د دې لپاره انستیزیا والا ډرګ دغه دا سلیکشن دا چوز سلیکشن کوو که نه اوس دا سیډیشن والا بیا خپل ډفرنٹ لیولز دي چې د انسان سیډیشن کېږي مطلب دې ته بیا د ډفرنٹ لیولز دي په دغه کې به سیډیشن لپاره ابجیکټیو څه دي مونږ به څه ګولز دي کوم ابجیکټیوز دي देखिए यो एजेंट نه استعمالي داسې نه چې یو ډرګ استعمالي کی د سیډیشن لپاره د سیډیشن لپاره یو ډرګ نه استعمالي بلکې دغه سیورل ډرګز استعماليږي دغه ګروپ د یو کټګوریز دي کټګوري ولا ډرګ استعماليږي او بیا هغه کټګوري ولا ډرګ موږ کمباین کو بیا موږ یو سیف یو اپټیمم لیول ته د سیډیشن رسو او کټګوري به موږ چوز کو on the basis of the patient characteristics and on the basis of the patient organ functions, medical condition, current medications and past history. These are very important things to administer the anesthetic drugs to that kind of patients. Thank you very much. Next lecture ki bahunga inshallah taala the anesthetics wala categories discuss ko anesthetics kam categories di کم کمې طریقې سره استعمالو ما نن لیکچر کې دا ووي چې انستیټکس څه ته وایي دا کم ډرګز دي انستیټکس ان مطلب دا وداوټ استیزیا مطلب د سنسیشن به ورته نه محسوسیږي صحیح ده پیشنټ ته چې موږ دا ډرګ ورکو دا به سنسیشن نه محسوسیږي اوس راځو
د دې یوزز ته دا موږ استعمالو په څه کې څه لپاره استعمالو یو سرجیکل یا میډیکل پروسیجر لپاره استعمالو نو هغه سرجیکل یا میډیکل پروسیجر چې خامخا استعمال درد به پکې کېږي عکس به درد به ورته محسوس کېږي نو درد خو ډېر شدید وي بیا هغې د وجې نه موږ ورته دا انستیزیا کوو او بیا دې کې چې کوم دی موږ د دې چوز کوو د دې سلیکشن به کوو د ډرګ څنګه موږ سلیکشن کوو دا به موږ ګورو د پیشنټ کنډیشن ته وګورو د پیشنټ خو پاس هسټري به ګورو د پیشنټ کرنټ میډیکیشن ته به ګورو د ارګن فنکشن ته به ګورو دا موږ به ګورو چې د پروسیجر به څومره ټایم اخلي پروسیجر څومره خطرناک دی څومره آرام سره کېږي کم ټایپ والا انستیزیا موږ ته ورکو جنرال ورکو لوکل ورکو کم ټایپ ورکو دا مختلف به ټایپس دي هغه به ډسکس کوو دا موږ بې هوشه کوو بیا کم ټایپ ورکو هغه به موږ د دې د پیشنټ مطابق ګورو چې پیشنټ ته موږ پیشنټ سرجري مطابق به موږ د ډرګ سلیکشن کوو په دې کې یو ایجنټ نه استعمالېږي بلکې دې کې چې کوم دی مختلف د ډرګز ایجنټ استعمالېږي هغه دې لپاره چې یو کار پکې نه کوي دا مختلف قسمه د ډرګز کمباین کوو موږ به دې ته ورکو نو بیا هغې د وجې نه موږ ته د اپټیمم لیول د ښایسته پروسیجر به موږ پرفارم کوو هغې نه پس کې تھینک یو very much for watching and the second lecture will be uploaded on this topic later on. Thank you very much.